سره مینا وا نو پلار باندې روان دی د لیلا د کور خوا کې تیریږي نو مجنون لګیا دی او د لیلا د کور دیوال خکولی د لیلا د کور دیوال خکولی نو که د مجنون د لیلا سره مینه ده او هغه د هغه مینې د وجې نه د لیلا د کور دیوال خکولی لګیا دی او هغې سره محبت کوي نو د چا چې د الله د پیغمبر سره مینه او محبت وي د پیغمبر د درو دیوار او مکان سره به ولې محبت نه وي نو مجنون چې دا دیوال خکولی څوک به باندې راغی وي داسې کوي کمقله دیوال خکولی مجنون ورته جواب ورکوي امر على الديار ديار ليلى اقبل ذا الجدار وذا الجدار وما حب الديار شغفن قلبي ولكن حب من سكن الديار مجنون ويذ تريقما د لیلا د درو دیوار په خوا کې او قبل زل جدار و زل جدارا کله یو دیوال خلو ما دا غی د کور کله بل دیوال خلو ما دا دیوال زو واقعی خلو ما او کته وای چې زما د دیوال سره مینه ده په حقیقت کې مینه بل چا سره ده خو د هغه د وجې نه د دې دیوال سره مینه ده وما حب الديار شغفن قلبي ولكن حب من سكن الديار حقیقت کې زما محبت د هغه چا سره دی چې څوک دې دیوالونو کې دننه اوسیږي او دا غد وجنه مې بیا دې درو دیوار سره مینه او محبت دی بلکې سپی مونږ ته نفرت کوو که نه کوو مونږ د سپی نه نفرت کوو ها بعضې خلک شته چې د هغې مزاج د سپو وي هغه بیا سپو سره سملیم هغه سپو سره تعلق هم ساتي هغه بیا ارخه کوي هغه بیا جدا خبره ده خو مجنون دا هغه سپی سره هم مینه کوله چې کوم سپی د لیلا د کور په خوا کې په کوڅو کې تېرېدلو ځنګل کې یو ځل ناست دی او یو سپی یې صحیح کړو نو هغه سپی یې راواغېست او غېږ کې کېنولو بیا پرې دا خپله لمن راښکله پاکه وي نو چا ورته وي کمبخته سپی دی ته انسان یې دا نجس شی دی ته پاکې ستا جامې پاکې دي دا پاکې جامې په دې پلیت سپی ولې راکاږي نو فرمایي رع المجنون فی البیداء قلبا فجر علیه للاحسان ذیلا فلاموه علی ما کان منه وقالوا لمن احتلك البنيلا فقال دعوا الملام فإن عيني رأته مرة في حي ليلى مجنون تويدا سبباني ولل من راكاكي مجنون ورتويتا تبتنشتا چا سره چې زما محبت دی د هغه محبوب په لارو کوڅو کې دا سپی ګرځېدو د دې وجې نه دې سپی سره مینه کوما عبدالرحمن بابا دغه ټکې په خپل کلام کې کړی دی عاشقان د یار د سپو نه هم زاریږي عاشقان د یار د سپو نه هم زاریږي گنی ما د رقیبانو سپروا کړه